د هیلو وړانګه رادیويي ډرامه د ټولو د کامیابی او خوشحالۍ ملګری. اړیکې او د اړیکو پالل د انساني ژوند یوه اساسي اړتیا ده. تاسو واوریدل چې زما اوسیدونکو ته هم د اړیکو پالل ډېر ارزښت لري. انسانان ټولنیز موجودات دي او همدا اړیکې دي چې کورنۍ بیا کلی جوړیږي او همداسې دا لړۍ غځیږي. نو ژوند هغه ژوند دی چې اړیکې پکې جوړې شي، وپالل شي، د یو بل په خوښیو او خفګان کې شریک شو، د یو بل له حاله خبر شو. مونږ انسانان یو بل ته اړتیا لرو. ګلالۍ لورې، وا ګلالۍ لورې، څه وایې مورې؟ هسې ما ویل چې په څه شي بوخته یې؟ څه شی نه کوم، نانځه کې لوبوم. ته لږه دلته راشه. ښه درځم، لږ صبر وکړه. دا بیا چیرې لاړې وا ګلالۍ؟ درغلم، دلته مې نانځه کې روغ ځای کېښودې. ښه شاباس، راشه له هغه تناب نه دې د پلار پټکی راواخله، هسې نه چې باد یې لاندې راوغورځوي. وچ شوی به وي؟ هو لورې، ډېر وخت مې مینځلی و، اوس به وچ شوی وي. ښه ده، را به وړم. چې له تناب نه دې راواخیست بیا یې په کوټه کې کېده. سمه ده مور جانې. آفرین، ته مې څومره ښه لورې. ته مې ډېره ښه مور یې. خو څه ووایه، ولې خاندې؟ دا مې ویل چې زه د باندې وځم. د باندې څه کوې؟ له ملالۍ دې سره لوبې کوم. ښه سمه ده، لاړه شه، خو ګوره چې له چا سره جنګ ونه کړې. نه، جنګ به ولې کوم. زه به دا نورې جامې ومینځم، بیا به یې په تناب وغوړوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم سلام. د ګلالۍ پلاره، ستا مشې راغلې په خیر؟ د ګلالۍ مورې په عزت اوسې. هغه زما پټکی خو پر تناب نه ښکاري، هسې نه چې کارغانو وړی وي او یا یې وزرې کړي وي. نه، کارغان خو لیوني نه دي چې ستا پټکی به له تناب نه وړي. هغه ګلالۍ په کوټه کې کېښود. ښه، هغه ورځ دې ویل چې خولۍ د کارغانو وړې ده. هغه خو مې هسې در سره ټوکې کولې. ښه، ډېر ښه، وایي خوږه خبره صدقه ده. اوس نو مهرباني وکړه، پټکی مې راواخله. ولې چېرته روان یې که څه؟ هو، د یو مریض عیادت او پوښتنې ته ورځم، ګوندې ثواب مې وشي، ځکه د مریض پوښتنه ډېر ثواب لري. ښه، ډېر ښه. هغه ورځ دې ویل چې د حاجي شیرین پوښتنه به کوم، اوس لکه چې عمل ته ورځې. هو، خبر شوم چې له شفاخانې راوړی دی. هو، راوړی دی، خو ګوره مولوي صاحب، یو نصیحت به ورته وکړي. د څه شي نصیحت؟ مریض ته تسلي ورکول ښه وي، په نصیحتونو چې رانه خفه نه شي. نه، ولې به خفه کېږي؟ هغه ورځ مېرمنې ویل چې ډاکټر له پرهیز نه ورته ویلي، خو د ده په زړه د ډاکټر خبره ښه نه لګي. ډاکټر د څه شي له پرهیز ورته ویلي دي؟ مېرمنې ویل چې د زړه تکلیف یې دی. ډاکټر ورته ویلي دي چې له غوړیو سره به ډېر پام کوي او کورني غوړي خو به هېڅ نه خوري. ښه، ګوره مدینې له طبیبي کمه نه یې، دا دې ډېره ښه خبره وکړه. ما هم اورېدلي چې ډېر غوړي بدن ته ښه نه وي. شمسه زویا، راغلې؟ هو، پلار به څنګه دی مورې؟ وی صدقه دې شم، پلار دې رک روغ دی. نو چیرې دی چې زه ووینم؟ وی تر ژړا دې جار شم، ته یو ځلې دلته راشه، بیا به دې پلار ووینې. څه دې ویل مورې؟ ته خو یو ځل کښېنه چې مخ دې ومینځم. له ژړا دې سترګې سرې اوښتې دي، پلار به دې درته خفه شي. سترګې به د کمیس په لمنه پاکې کړم مورې. ته صبر، اوس یې درته مینځم. بس مورې، سترګې او مخ مې پاک شول.
ته صبر چې مخ دې په دې ټیکري وچکم که ګل غوندې به ښکارې دا دی اوس ښه ښکارې ښه مور زه اوس پلار ته ورشم ورشه خو ګوره مورې څه دې ویل مور دې جار شه هغه د پلار د ملا کړکۍ نه درته راګوري شمسه زویه راځه زویه چې ډېر درپسې خفه وم لاره درغلم لاره زه هم درپسې خفه وم خفګان دې جار شم ته راشه چې ښکل دې کړم لاره اوس څنګه یې شمسه بچو اوس ښه یمه ډاکټر دوا درکړه او زویه څه یې درته ویل چې څنګه به شې ډاکټر ویل چې ښه به شي چې څنګه به ښه شې زویه ډېرې خبرې راته وکړې ویلې چې ښه به شي د خیالي پلاره شمس څه درته وایي راته وایي چې څنګه به ښه شي شمسه زویه ښه به شي ډاکټر ورته ویلي چې له غوړیو سره د پام کوي کورنۍ غوړي خو دې بیخي نه خوري بس چک جوړ به شي نو غوړي خو موږ هم خورو خو په پلار دې ښه نه لګېږي د زړه رګونه یې بندوي یاره کندې ګلې زه خو ګمان نه کوم چې د غوړیو خبره به وي نو ته څه وایې چې د څه شي خبره به وي نه پوهېږم خو بس یوه ټکه ور باندې راغله ګوره سړیه د ډاکټرانو خبرې بابیزه مه ګڼه څه یې چې درته ویلي ویې منه له غوړیو نه کلک پرهېز وکړه لاره مور مې ښه درته وایي شمسه زویه ورته ګورو بچې څنګه به ورته ګورو خو داسې به ګورو چې زه بې غوړیو وخت تېرولی شم او که نه شمسه زویه ته دروازې ته ورشه لکه چې د پلار پوښتنې ته دې څوک راغلل زه به لاړه شم چې چای تیار کړم د ملالۍ مورې تا ته وایم غږ مې اورې د سنګین پلاره درغلم ته راشه چې په خبره سره پوه شو څه مو ویل ته داسې وکړه چې دا میده شوي لرګي در سره یوسه هلته د اشپزخانې تر څنګ کېده سمه ده میده شوي لرګي خو به یوسم خواسې ما ویل چې دا لرګي خو ښه نو تا څه ویل چې دا لرګي څنګه دي ما ته کم ښکاري زه وایم یو څه به نور هم میده کړو که ته یې سړی کړی زه به یې میده کړم نه په تا یې نه ماتوم هسې نه په تبر پښه ووهې دا پاتې لرګي هم زه ماتوم لږه دمه به ورته جوړه کړم ښه ته دې دمه وکړه زه به دا مات شوي لرګي ټول ځای په ځای کړم ستړی مه شې پلاره ښه ده شې ملالۍ لورې ته څنګه یې ښه یم پلاره شکر چې ښه یې رښتیا څنګه راغلې خو د باندې به د لوبې کولې که نه لوبې مې وکړې اوس تا ته راغلم ښه دې وکړه چې راغلې راځه دلته زما تر څنګ کښېنه نه پلاره کښېنم نه دا ځینې مات لرګي به زه یوسم ملالۍ لورې تا به ستړې کي نه مې ستړی کوي ښه چې داسې ده نو بیا یو یا دوه مات شوي لرګي در سره اخله ډېر وانخلې ښه ده پلاره د سنګین پلاره دا مات شوي لرګي خو به زر یوسو که ستړی نو چای به درته راوړم چای اوس مه راوړه چې کله زه دا نور لرګي میده کړم بیا به په ګډه چای وڅکو ډېر خوند به وکړي دا خو دې بیخي ګل خبره وکړه په ګډه چای خو بې ګوړې خوند کوي اوهو سترګې هم روښانه سنګین زوی مو راغی پلار السلام علیکم وعلیکم سلام زویه ستړی مه شې خیر اوسې پلار جانه پلاره الله دې زموږ له سره مه کموه یوه مشوره مې در سره کوله پلاره دلته راشه تر څنګ مې کښېنه مشوره خو ښه وي هغه متل دی وایي کوم کار چې په سلا وي بې بلا وي بلکل همداسې ده پلار جانه هوښیارانو ډېره پخه خبره کړې ده سنګین لاله ستړی مه شې ښه ده شي ملالۍ خورې د پوهې او حکمت څښتنه شي امین سنګینه زویه دا ده ملالۍ هم شته هغه د مور دې هم را روانه ده اوس به نو په ګډه سره مشوره وکړو د سنګین مورې ته هم راشه دلته کښېنه ښه ده کښېنم خیرات خو به یې څنګه داسې سره کښېناستی خیریت دی سنګین وایي چې یو مشوره د سره لرم ما ویل چې د ژمي له یخنۍ او سړو نه ډېرې ناروغۍ پیدا کېږي که خوښه مو وي زه به ښار ته لاړ شم
د کورنۍ د غړو او ماشومانو لپاره به تاوده کالي او جاکټونه راوړم. مولوي صاحب الله دې قدمونه د نیکۍ په تله کې واچوه. الهي آمین. الله تعالی دې ستاسو دعاوې راته قبولې کړي. خو زحمت دې ایستلی دی چې زما پوښتنې ته راغلی. استغفر الله. دا څه وایې؟ د څه شي زحمت؟ ته مریض یې او ستا را باندې حق و چې پوښتنې ته دې راشم. ته پوهېږې چې د مریض پوښتنه څومره ثواب لري؟ او مولوي صاحب اورېدلي مې دي. ګوره حاجي شیرینه، که څوک د مریض پوښتنې ته د ورځې لخوا ورشي، تر ماښامه د رحمت ملایکې د الله جل جلاله رحمت پرې وروي. څومره ښه. هو، که بیا د ماښام لخوا ورشي، د رحمت ملایکې تر سهاره د خدای رحمت پرې وروي. سبحان الله چې د مریض پوښتنه څومره عظیم اجر لري. چې زما پوښتنې ته څوک راځي، الله دې دا اجرونه په نصیب کړي. الهي آمین. ښه حاجي صاحب دا ووایه چې ډاکټر به دوا درکړې وي، له پرهیز به یې هم درته ویلي وي. او مولوي صاحب دوا یې راکړې ده، د پرهیز خبره هم کړې ده، خو زما په زړه نه ده لګېدلې. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. خیالي ګله ما خو درته ویلي وو چې چای به نه راوړې. نه مولوي صاحب، په چای خو مجلس جوړیږي. او رښتیا مولوي صاحب، د پلار ته مې لږ نصیحت وکړه چې له غوړیو ځان وساتي. ښه پوه شوم. حاجي صاحب مبارکه، دا مخکې مې چې د پرهیز پوښتنه وکړه تا وخندل، همدا د پرهیز خبره به وه. هو ډاکټرانو راته ویل چې غوړي به نه خورې. خو مولوي صاحب د پلار مې زیړ غوړي ډېر خوښ دي. نه خیالي ګله، پلار دې باید له خپل ځان او ژوند سره ډېر پام وکړي. څه چې ډاکټرانو ورته ویلي دي هغه مشورې دې ومني. ورته ګوره به مولوي صاحب، اول خو به له غوړیو ځان ساتم، خو که بیا نه کېده. ګوره حاجي صاحب، دا زموږ او ستاسو ژوند د الله تعالی یو امانت دی. اوس ته ووایه چې د امانت محافظت څنګه وشي؟ باید دي چې امانت ښه وساتل شي. بس اوس دې خبره خلاصه کړه. دا چې په غوړیو ستا ژوند یعنی د الله جل جلاله امانت ته خطر او ضرر واقع کیږي، نو دا خو به له امانت سره جفا وي. مولوي صاحب ډېره ګل خبره دې وکړه، خو ورته پام دې دی پلار مې پکې څه ونه ویل. الهي سر وښوراوه. خو سر خورول دا معنی چې زما خبره یې ومنله که څنګه حاجي صاحب؟ او مولوي صاحب بس دعا راته کوه چې خدای مې له غوړیو زړه صبر کړي. الهي آمین. الله جل جلاله دې عاجله او کامله شفا نصیب کا. ښه که اجازه مو وي زه به درنه رخصت شم. مولوي صاحب غرمې ته پاتې شه، د پلار مې هم ساعت در سره تیر دی. خیالي ښه وایي مولوي صاحب، پاتې شه. غرمې ته به ښې مینې وریجې پخې کړو او زیړ غوړي به هم ورسره وي. مولوي صاحب ودې لیده اوس هم زیړ غوړي په زړه ورېږي. د ځان دپاره یې نه یادوم، د مولوي صاحب لپاره مې وویل. موږ نو ستا په مخ کې زیړ غوړي نشو خوړی. که در سره معطل کېږم نو ساده خواړه به خورو، داسې خواړه چې ستا لپاره هم ښه وي. خو زما کار دی، معطل کېږم نه. وایي خېټه لکه دوزخ، هیڅ کله بس نه وایي او هیڅ کله نه راضي کیږي. ځکه خو مولوي عزیز الرحمن حاجي شیرین د غوړیو له ډېر خوراکه منع کړ. ملا صاحب ورته وویل چې ژوند د الله تعالی ستر نعمت دی او د دغه نعمت ساتنه او حفاظت پر موږ انسانانو فرض ده. بیا سره وینو، روغ رمټ او په امن کې اوسئ. د هیلو وړانګه رادیويي ډرامه د ټولو د کامیابی او خوشحالۍ ملګری.